زمونږ سره یو ډېر د سوات د سیمې تکړه زلمی هم ناست دی. د هغه ډېر خدمات دي، خصوصا د ګران خپرندویه ټولنه چې ده د هغې په شکل کې د کتابونو چاپ کولو په حواله او په دغه سلسله کې چې هغه څومره خدمت کوي هغه د ستاینې وړ دی. زه به د ساحل صاحب په دغه شعرونو راغواړم چې دا زما زړه که تصویر د لالازار دی، را تیر شوی د خالونو په بازار دی، ستا جبین او په جبین د زلفو لوبې، ستا په مخ کې چرته دام او چرته دار دی. ډېر ګران سمیع الله ګران. شروع کوم په نوم د الله چې بخونکی مهربانه دی. د ټولو نه لاول خو د غانټول ادبي کاروان ټولو غړو ته او خصوصا خپل مشر ورور ډاکټر عطاالرحمن عطا صاحب ته مبارکي وایم. دا دوه شعرونه دي، دا د نیازک لالا ته او د ټول میډیا والا ته ډالۍ وي چې دو د شملې د لرې پرتې علاقې ته راغلل او دغه پروګرام ریکارډ کوي. نو نیازک صاحب شعر دی چې خیر دی که دښمن زما د سر وي خو چې نر وي، هغه سړی سم مې د زړه سر وي خو چې نر وي، زه په سرو سپینو اننګو پورې زړه نه تړم، یار مې د پرنګ لکه انځر وي خو چې نر وي. خیر دی که دښمن زما د سر وي خو چې نر وي، هغه سړی سم مې د زړه سر وي خو چې نر وي، زه په سرو سپینو اننګو پورې زړه نه تړم، یار مې د پرنګ لکه انځر وي خو چې نر وي. نور یو دوه شعرونه دي چې څوک چې وفا پیژني پت پیژني، هغو معیار د محبت پیژني، دا خو کېدی نشي چې پاتې نشي، جانان زما د سترګو ست پیژني. د غزل نه مخکې د بل غزل یو دوه درې شعرونه دي چې ما ستا د مینې نه په ژوند کړی انکار و نه و، خو تا د مینې چرته کړی مې اقرار و نه و، ما په لمبو کې تاله څنګه وې ګلاب در کړی، هغه وخت دلته کې د مینې د اظهار و نه و. او هغه سړی چې دعوه د محبت کوله، هغه رښتیا زما د مینې طلبګار و نه و. او تا چې د چا دپاره خپله زندګي فدا وکړه، ګرانه رښتیا وایه رښتیا دې هغه یار و نه و. دا غزل ما د شهید اقبال مومن لالا د غزل په ځمکه لیکلی دی او دا زه خپل ډېر ګران خورشید ته ډالۍ کوم چې ای ستا سره په لاسو کې نیزه ده که نه یاره، زمونږ خو په مینه عقیده ده که نه یاره. ساحل صاحب شعر دی چې نن بیا د پرښتو هغه خبره په رښتیا شوه، دا ځمکه چې په وینه باندې سره ده که نه یاره، الوت مو په یو حال کې هم پیرزو په بل چا نه وي، زمونږ په ذهنونو کې لانجه ده که نه یاره. الوت مو په یو حال کې هم پیرزو په بل چا نه وي، زمونږ په ذهنونو کې لانجه ده که نه یاره. او سچل دی نو په خپله پې زه هم نه یم پوهه، سچل دی نو په خپله پې زه هم نه یم پوهه، خو ستا سره خوږه هره لمحه ده که نه یاره. سچل دی نو په خپله پې زه هم نه یم پوهه، خو ستا سره خوږه هره لمحه ده که نه یاره. او زه عطا صاحب زه څنګه نن ودشم ماله څنګه به خوب راشي، زه څنګه نن ودشم ماله څنګه به خوب راشي، زما ماشومه لور وږې وده ده که نه یاره. زه څنګه نن ودشم ماله څنګه به خوب راشي، زما ماشومه لور وږې وده ده که نه یاره. او قیس صاحب چې فکر یې رڼا وي د تیارو په لار به نه ځي، منه که نه د عمر تجربه ده که نه یاره. او مقطع د سراج لالا چې د سترګو سره سترګې جنګول خو ډېر اسان دي، خو ګرانه یې د زړه د درد قصه ده که نه یاره. ډېره مننه. زما په خیال پخوانی وخت داسې وي لکه یو څوک په تریو تندي ووایي ورځه ورځه زه بندومه دروازه د تعلق. او زما په خیال اوسنی وخت داسې وي لکه یو څوک په ورین تندي ووایي راځه راځه زه نه لرمه دروازه د تعلق. مننه. دا غزل دی، د دې مطلب ده چې د اسمان فیصلې مه ماتوه ځمکې،
د اسمان فیصلې مما ته وزمکې تندرونو ته یې لار سموه ځمکې د اسمان فیصلې مما ته وزمکې تندرونو ته یې لار سموه ځمکې او شعر دی چې د بېرحمه هواګانو بېرحمۍ نه د بېرحمه هواګانو بېرحمۍ نه خړې خاورې په خپل سر بادوه ځمکې مننه د بېرحمه هواګانو بېرحمۍ نه خړې خاورې په خپل سر بادوه ځمکې او دا یو شعر دی چې لکه سوری چې اوبو کې نه لوندېږي لکه سوری چې اوبو کې نه لوندېږي داسې ما هم له فتنو بچ کوه ځمکې مننه لکه سوری چې اوبو کې نه لوندېږي داسې ما هم له فتنو بچ کوه ځمکې او دا بل شعر دی چې زړه مې ستړی دی دمې ته مې زړه شوی زړه مې ستړی دی دمې ته مې زړه شوی یعنې غېږه کې دې ځای راکوه ځمکې مننه زړه مې ستړی دی دمې ته مې زړه شوی یعنې غېږه کې دې ځای راکوه ځمکې او دا بل شعر دی چې په خزان کې خو دې زیړ الوتی رنګ وي په خزان کې خو دې زیړ الوتی رنګ وي په سپرلي کې خو شینکۍ ټوکوه ځمکې مننه په خزان کې خو دې زیړ الوتی رنګ وي په سپرلي کې خو شینکۍ ټوکوه ځمکې او مقته ده چې په سینه باندې دې بوج غوندې ښکارېږي په سینه باندې دې بوج غوندې ښکارېږي خپل بریال ته دې لحد جوړوه ځمکې او د اسمان فیصلې مه ماتوه ځمکې تندرونو ته یې لار سموه ځمکې ډېره زیاته مننه محترم دی نکړم اورې محترمې لکه ګل دی کړمه خاورې محترمې او همایون غزل ته سپین مخ دې رایاد شي همایون غزل ته سپین مخ دې رایاد شي چې په غرونو پریوزي واورې محترمې مننه د شمې غوندې اوښکې مې یو خط ته څڅېدې د شمې غوندې زه یې په لوستو ویلې کېدم او ربابه تا ته هر سړي محفل کې مستی وکړه ربابه تا ته هر سړي محفل کې مستی وکړه خو زه دې د هر تار په جړېدو ویلې کېدم موږ د فکرونو ډیوې بلې کړې د غرونو په سر څنګه به یاره تر ځنګل رڼا نه رسېده ما د سپوږمۍ په پلوشو هم خپل نظر وینځه ما د سپوږمۍ په پلوشو هم خپل نظر وینځه خو ستا د مخ رڼا ته بل رڼا نه رسېده ذهن خیرن کړي د مفادو د سوچونو دوړې د محبت جذبې کړي ورکې د ښارونو دوړې مننه د چا نصیب و په تنبوانو دوزخونو کې ژوند د چا نصیب و په تنبوانو دوزخونو کې ژوند چا به سنډلې د شیشو له محلونو دوړې مننه چې ستا بیلتون د ژوندانه له چارو وویستمه چې ستا بیلتون د ژوندانه له چارو وویستمه غم راخورې مې په ځوانۍ کړې د آهونو دوړې مننه غوس غوس احساس مې د مرهم غوندې محسوسې کړلې غوس غوس احساس مې د مرهم غوندې محسوسې کړلې وطن ستا دوړې خو وې د جنتونو دوړې مننه ناترسه تلو کې دې هم ماته په شا ونه کتل ناترسه تلو کې دې هم ماته په شا ونه کتل په مخ مې پاتې شولې ستا د قدمونو دوړې مننه ستا د یارۍ یوه نښه یې منځ کې پرته ستا د یارۍ یوه نښه یې منځ کې پرته خپل کتابتون کې سڼ وهم له کتابونو دوړې مننه او موږ د فطرت په ښکلا کومه ناروا ونه کړه موږ د فطرت په ښکلا کومه ناروا ونه کړه دا چې خورې شوې په رنګینو منظرونو دوړې مننه ځان ته خیرې کوي جړا کوي ماضي یادوي ځان ته خیرې کوي جړا کوي ماضي یادوي په لوپټه مې پاکوي له تصویرونو دوړې مننه ځان ته خیرې کوي جړا کوي
ماضي یادوي په لوپټه مې پاکوي له تصویرونو دوړي او زمونږ تاریخ د تاریخونو یو تاریخ دی ګوره زمونږ تاریخ د تاریخونو یو تاریخ دی ګوره خو ډېر افسوس چې پې پرتې دي د کلونو دوړې مننه او دغه زلمي به د حالاتو نه ځان څنګه ګټي دغه زلمي به د حالاتو نه ځان څنګه ګټي زغملی نه چې شي په سپینو کاټنونو دوړې مننه دغه زلمي به د حالاتو نه ځان څنګه ګټي زغملی نه چې شي په سپینو کاټنونو دوړې او زه غزل جان په جړه داسې زنګ زړګی وینځمه زه غزل جان په جړه داسې زنګ زړګی وینځمه لکه باران چې څنګه یوسي له کلونو دوړې زه غزل جان په جړه داسې زنګ زړګی وینځمه لکه باران چې څنګه یوسي له ګلونو دوړې ډېره مننه